खुशाली की चासर इसे पलसन गुंदे दुनिया यो नंदार तुंदे दुनिया यो नंदार तुम दुनिया यो नंदार तुंदे दुनिया यो नंदार तुम सुख अशना का फस्ता पाला सकेरा गुजारशी सुख अल्लू सी आसमान ता ची नसीबे राबे सुख साधक के तेल दार दे सुख यार दे बेगरजा सुख गरजा पूर यार दे सुख वाई जी मजीदी जने वाई बचो तुंदे दुनिया यो नंदार तुंदे दुनिया यो नंदार तुन दुनिया यो नंदार तुंदे दुनिया यो नंदार तुन کمزور خبریں بولے جمشیدیا په دوانو غوګونه واوره کوم ما په رونو برابر نه کړی زه بس تا خزه نه یم اے خزه تا استخانه کوپړې نه تیار شې تا دې استخانه این چې اثر می ځان له خپل کې خو شي شم نشته نو السلام علیکم وعلیکم السلام نه می مرغی را تخکاری زه خسته خان ته نور لمبم خخ ته تنورونه لمبه کې ستا په دوا سره اصل خون خو تنور په لمبه کولو کې چې دا دوه کسان ښه دي او دا تی تماشا کې اوسې دا ستا شکر زما خوښ نه شو ما ته خو هغه ټین ته خوشحالي ملاوېږي که نه یې چې دا شعر راشي او زما د کوپړې دا دروازه ډک ډک وټکوي دا کوپړې دې ما ته کمزورې ښکاري په ډبولو ډبولو ماته نه شي وزما د کوپړې غم مه کوه د خپل ځان غم کوه وظالمه په شیطانۍ او په غیبتونو باندې اورونه لګې دوه کسان خپلو کې جنګې ویم ستا د کنجوزۍ د لاسه خو مې دا حل شو ویم دومره غټ پټ ځوان وم ښایسته ځوان وم په لاره به چې تلم نو جنکو به راپسې کتل او اوس راپسې سپي غاپي دا واله خپله وردي دي او دم واخله ته به استعفا لیکې استعفا لیکل نه درځي سبق نه دی ویلې نجی دا زما خزانه ده دا خو زه په لاره تلم نو د بدقسمتۍ نه راسره میلاو شوه د خوشقسمتۍ نه وایه چې زه سره نه میلاوه شوې نو اډو به درله دا ځای نه معلوم شوې هغه څنګه وایي باجی چې چېرته به ودرېدم د علاقې ټول خلک به رانه راچاپېرو خدای دې وسره خوب کړي مالې دا ځای را معلوم کړو ستا نوم زما نوم فاروق دی جی او زما نوم رانی فاروق صاحب ستاسو لپاره خو موږ سره کمره شته خو رانی بیبي ته به نه خفه کېږې تا ته موږ کمره نه شو درکولې میډم یو کمره خو خالي ده کنه یو خو ته چپ شه آی نه نه دا خو ناانصافي ده چې سړو لم کمره ورکه او ښځو لم انکار وکړو وای
د سړو نه به څه کیله کې چې ښځې ښځو سره داسې کوي میډم ماله دلته ځای راکړه رانی به درته دواګانې کوي میډم یو خبر راته وکړم د انجینر ته کمره ورکړه په ایمان دا ټول ځای ورته راښکاري میډم د هر چا نمایندګي شته خو د دوی نمایندګي نشته خو پروین زه یېرېږم چې بیا به شور شغب جوړ کړي وه ګانه به جانه به راته دلته کوي رانی چاته په سوالونو ګانې نه کوي ګورې ها چې چېرته نوټونه وي نو رانی په ټوپونه وړي نن دا ټول تشپاړې دي پیسو ورکولو والا څوک نشته میډم ګور مې لس ورځو دپاره کلي له تللی دی ګینې ما واړو ته نه ځای نه غوستو خو د علاقې والو خدای لاسونه مات کړي داسې سخته به یې تنګولم کله به رانه یو شی وتښتلو کله بل شی صرف لس ورځو دپاره ما له ځای راکړه دواګانې به درله کوم ستا دواګانې قبلېږي ویم که دواګانې مې نه قبلېږي نو څه چلو شو خیرې مې ډېر زر قبلېږي سړی لیونی سپېلنی شي رانی کمره در کوم خو دا وګوره چې ګانه به جانه وه بالکل نه کوي ګلفا به څه خیال لري دا د ښځو په سیکشن کې دیره کو که د سړو په سیکشن کې میډم دا خبره خو ده خو یو خبره ده ما ویل چې ما سره په کچن کې په ایمان ډېره مزه وکړو غلی شه میډم سړو سره بیډی ده نه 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 بای د سړو نه مې لس قدمه لرې ساته و زه ویم چې داسې به وکړو که نه دا به د ښځو په کمره کې واچوم ښځو سره ښځې به یې پرېږدي اوهو دا څه پرابلم دی داسې به وکړو چې د ښځو د سړو منځ کې چې کومه کمره ده آب ولې ورکړو نه به یې ښځې چېړي نه سړي ګلفا به داسې به وکړو چې د به دې خپلو کمرو ته بوځي وی الله دې په ځوانۍ خوشحاله کړه الله دې په ځوانۍ کې برکت واچوه ستاسو په موږ خیال وکړو راځي لا تاسو دا کوم نه او دا لانی کوم چې کوم زما کې چې راځو راځي راځي تاسو لا راځي تاسو دې وایي تاسو نه راځي نو تر یې دا نو شو کنه به یو څه تیر کړو دا څه چې بیا موږ ستا دی السلام علیکم جی مری نه نو تیرا نن خپل دکان ته نه یا دا مېډم صاحب څه درته وایي دکان مې څه کړې چې ځان نن مصیبت کړلې اوس بیگا پدې مشکوې او ماشوم راو سیرو دا سر په بابند را یرا دکان چې کېر بیا دا مصیبتونه په پتی په نه مته دا یو خبره را چې ستاره دکان دې ګول ډیر پایله دا تا وړ وړ سامان دې ورو ونه بیا ګل فام په بازار ته دي تیت نه یم سر ها اوس ما ته اجازه ده بالکل بالکل سلام علیکم خزم رانه ډډې وای او سړیم رانه لارې بدلې اخر زه څه وکم که سړی ځان له ښځو نوم کې دی کنه نو بدلېږي نه خو مورې دا خو اجړه دی وای ته خو سمه بلای اسې نه کرا پورې نښلې دا بلا دې چاته وي شرمېدلې یا شرم خو د لاړو درځي نه وای یو خو واوا دا بله سمه سره مچی ده هغه سپین سرې نه ده لا وای میډم راته ووایه دا ټول د هغې کار دی که نه خو چې څه ډمان شاخې لاندې هغې دلته را ټول کړي دي مورې چېرې چې خپل کور نه وي که نه زموږ په شان ډغرې به خوري الله م زر تر زره د دې ځای را خلاص کړه خو دلته سبا به کړه راځه لورې چې زه به ته څه حالات خراب دي نوې سپي راغلې دي لا تعالی کوم ورسره نه جوړ کړي ډېر کرک سړی دي په دې کور کې څنګه څنګه کارونه کیږي رانی څه ته شوې دي ولې دا پټا پټا کېږي او پټ پټ ګورې لګي دا راته وایي چې څه چل کیږي خدایا توبه په دې کور کې ډېر غټي غټي کاتي کیږي ډېر غټ غټ کارونه کیږي با غټ غټ کارونه دا څه وې رښتیا وایم سینګه وای دا راته وایي چې څه چل نه دی شوي دا باروکی نه دی دا خو مالا ډېر غټ سمګلر ښکاري اوس یو کس راغلی و بیګ ورسرې و باروکي سره م بیګ و یو بیګ یې هغې له ورکړو او بل باروکي واغېستو بس هغه یې رخصت کړو
یا الله توبه مال خو خطرناک خلق کای په دې کې د حیرانتیا څه خبره خو یو بل به سامان ورکړي نه نه فاروق ورته ویل چې خیال کوه نوې ایس پی راغلی دی او ډېر کریک دی د مزغو نه ښه اوې دا یې م ورته ویل چې د افغانستان نه مې درله خالص مال راوړی دی بالکل ملاوټ پکې نشته ته غم مه کوه رانی ډېر زر به یې درله بندوبست وکړم ته د سړی څه درنه ځم خو په دې فاروقي لږ نظر ساته ته فکر مه کوه رانی ډېر زر به یې درله ټولو تبو شاته کړم وای الله کله هیله به مې پیدا خوا یخی شي بیروزگار یم د رانی سره د هغې کاروبار شروع کړه ښه به پکې خوشحاله هغې نه بل ښه کاروبار نشته ورکه شه شکل دی ورکه شه جبه دې تاوه راتاوه شه دا خو شهزاده ده شهزاده ایله بله په دې داسې لیل کار پیرته وشو شهزاده دی خو بې سلطنته شهزاده دی ویم سلطنت وي او که نه شهزاده شهزاده انشاءالله زمونږ نومان به ډېر غټ سړی جوړېږي په دې قبر شکرې مې وینه ویم که انډسټری ته لاړو که نه نو نمبر ون هیرو به وي د خیر سره پوره د انډسټری جینې کې به ته اخوا دې اخوا راتاویږي هغې به ړندې وي نو ویم پرون بیبي ویم زمونږ نومان خان سا هغه دغه نه دی ګوره ورته وګوره خپل ځوان دی ویم مزه به مه کالي کوې هغه زما صفت نه شي برداشت کولی سوځي سوځي د سوځېدو بوی ماته مراغه ویم که زه کچېرې جینې وې که نه نو لکه د بلبل به دې نه مخکې وروسته تاوېدمه چا به رانه نوکم نه ولیدلې ځان سره یې سنبال کېده نومانو تاته پته شته دی د څه زما تجربه وایي چې هغه تا سره ډېره بې انتها مینه کوي نومان خان دا رانی بالکل ټیک وایي تا سره پروین بیبي ډېره مینه کوي د پروین د غوسې خو پته نه لګي پسات کې به دولی او پسات کې ماسا ویم دا خبرې پرېږده د بلې نه م خبر کړم ولې څه شوي تاسو ته پته شته دی دلته خو د سمګلینګ کاروبار روان دی څه سمګلینګ کوي هاو دا پاروکې دی دا خلکو ته پوډر سپلای کوي یاره په دغې سړي باندې خو زه د اول نه شکمن شوی وم ویم نعمت الله ماما مې پرې خبر کړی دی چاته ونه ویل په پولیس ډیپارټمنټ کې یو سچو زما ملګری دی هغه به پرې راواچو بس کلو څنګه کېږي مال چل نه راځي وی الله تا په عرصه ګراني مال چل نه راځي کلو څنګه کېږي مال چل نه راځي وی الله تا په عرصه ګراني مال چل نه راځي دا ته ورکه شته جنې ده چې دا جاله ده چې دا خوش قسمت په قسمت کې وي تاسو ماته څه وویل وایي خو دې د بې خوبه څه توکړې ژړې زه دې په لومبي ځل توکه کړم وای دې عمر ته دې ګوره او دې ګیرې نه نه شرمېږي ها پردې جنې کې چیړې اسې دې چېګې جوړې کړې دي ته خو لا مانې چېړې دي زه به چې په ټرک کې پنډۍ ته تلم که نه د دنیا جاګان به مې ځان سره پلوت د شپې به ټوله شپې بنګړې شنګړې وي قسم مې دې پرې ډېر ښه وخت به په تېرېدو هسې بوډا یې خو زړه دې ژوندی دی که د زړه مړ کړم نو څه به پرې وکړم څو ورځې ژوند دی په خوشحالۍ یې تېرول په کار دي ډېر مس بوډا راته ښکاري مړې ګانه خو راته لږه ووایه که نه وای توبې وباسه میډم خو دې ډېره غوسه ناکه ده مړی میډم خو هغه پخپله به جواله ته د هغې نه څه لویه ښځې سر یو ګرمه خو ورته ووایه که نه ښه ده چې په کومه ورځ میډم په کور کې نه وي که نه ښه غټه چاپېره به درته ووایم چا وکړ پان اره څه تا کو نه ځینې تا
نر خزی ستا وای خوم دیتا وای که نا رشتی آزیتا نا دیتا وای ای دا بی بی پشان تی جوڑای ما چولی دا الا تا خدا بی بی پشان شون نیم سری کلو یا اللہ تو با ما شمان ندی سم نیکو ندی نیکو نا الا دا خدا دا جی پشان تی خبرم کئی دا سره دی که خزا الا نیم سره دا نیم خزا دا الا قرآن گو دا خدا اگه بلی سیاری نا راکو شیو ابو لارا چی منگا فیلم کا تو اچه دا بلی سیاری نا بلا راکو شی سری دا بیزوی او لانی تانی دا انسان ها لکه دا بلا دا ناوا بازه چو تختو الا بوری بلا راکو اس ما شمام تم بلا اخکار کیلو دا ایت و کما لارا چو پده خبر چی اچاپا مخرا پاسی دلیم سار راس را جنگ آخر جون خطه او با اینو ما نستوری مشی دستان خبری او کنا دسنا و داتی با وکیو ده کینه چی پویا دیکم اپا رو کی پا تیلیپون خبری کولی پا تیلیپون خو طول خلق خبری کئی ویم پا تیلیپونی سم اگلر سر خبری کولی نن با بیا سڑی رای جی خا ویم کسا کولی شی نوکا ام دا موکا دا دا خود خو کلو چی پا وقت خبر کلو اوس پا خپل دوست اسپیکٹر ارشد تیلیپونو کم السلام علیکم ارشدہ سنگے یار آتا تھا ماس منگ لرانو غنو ویلے اگین اندر روان دی ہاں آو سٹے یو گھنٹے کے برور سے گھنٹہ پس زوکی دا السلام علیکم پولیس را روان دی اس پا خوندو کی جو تک پلی کمری تا دا وزب اک پلی کمری تا لارشان نم بتا ماشی ملی السلام علیکم وعلیکم السلام سلام ستی سے بخیر علی ستی سے ابالو سے ہلاگا دادری سلو رج چرتے ہشنا مشاعرے دے پارا کراچے تے تلو نا نو تیلا مشاعرے دے پارا کراچے تے تلی ہشنا دے شیرو دے پارا خودر دنیا بل سر تم تلی جم کراچے کو بیا خپل وطن دے زما مطلب داو چتا خدا شیرو نو پکراچے کے خپل ناس ملگرو تے ٹیلی فون مانی ہوں ویلی شو سوکھ سادہ